دوحه کې دویم پړاو مذاکراتو ته د افغان دولت مذاکراتي ټیم چمتووالی. معصوم ستانکزی وایي له طالبانو سره د نظام په تړاو ډیرو خبرو ته ضرورت دی. د ولسی جرګې لخوا د 14 کال بودیجې رد کېدل. ولسی جرګه وایي د ارګ عملیاتي واحد ته ډېرې پیسې په نظر کې نیول شوې وي. او د ترامپ لخوا پر ملکی وژنه د بلاک واټر د تورنو ساتونکو په بخل کېدو غبرګون. ملګري ملتونه وایي دا ګام د بشري حقونو له نړیوالو اصولو سره ټکر کې دی. سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو، تاسو را بولم له کابل نیوز څخه د دې ساعت خبرونو ته. زه محمد نسیم ستانکزی یم. معصوم ستانکزی وایي له طالبانو سره د نظام په تړاو ډیرو بحثونو ته اړتیا ده. د افغان دولت د مذاکره کوونکي ټیم رئیس معصوم ستانکزی چې د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو انسټیټیوټ یوې غونډې ته خبرې کولې وویل چې د افغانستان راتلونکي نظام او ځینو نورو مسایلو برخه کې له طالبانو سره ډیر مشترک او متضاد ټکي لري چې باید خبرې پرې وشي. نوموړی وایي چې د بین الافغاني مذاکراتو مهم مسایل په هیواد کې امنیت، راتلونکی نظام څرنګوالی، د خلکو حقوق او د جګړې قربانیانو حقونه دي چې باید بحث پرې وشي. خو د نوموړي په خبره د سولې په خبرو کې باید یو څه ترلاسه شي او یو څه له لاسه ورکړل شي. بلخوا معصوم ستانکزی وایي چې د افغان سولې په تړاو باید د سیمې هیوادونو اندېښنې هم په نظر کې ونیول شي، ځکه د نوموړي په خبره همدا اوس بدخشان کې بهرني جنګیالي حضور لري چې باید ورته توجه وشي. په ورته مهال د افغان دولت د مذاکراتي ټیم ځینې نور غړي بیا وایي چې د دوحې مذاکراتو کې د افغانستان د خلکو استازیتوب کړی دی. دوحه کې د افغان دولت او طالبانو د مذاکراتي ټیمونو ترمنځ دویم پړاو مذاکراتو ته له چمتووالي سره هممهاله د افغان دولت مذاکراتي ټیم وایي چې دوی دغو خبرو ته پوره چمتووالی لري. د افغان دولت د مذاکراتي ټیم مشر چې د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو انسټیټیوټ غونډې ته خبرې کولې وویل چې د بین الافغاني مذاکراتو مهم مسایل د هیواد راتلونکي نظام جوړښت، د افغانانو د مال او ځان د امنیت خوندیتوب، د خلکو حقوق او د جګړې قربانیانو حقونه دي. معصوم ستانکزی وایي د راتلونکي نظام په اړه له طالبانو سره ډېرو بحثونو ته اړتیا ده. در بحث سیاسی سر مشارکت و چگونگی ازی که چطور میتونیم بالاخره به یک توافق که سر تبند اینجا اختلافات سر نظام وجود داره، اختلافات سر روش ها وجود داره، سر تعبیر وجود داره، این حال کلی از این تعبیرات به یک تعبیر واحد تبدیل کردن یک بحث بسیار اساسی و مشکلی هستن که باید به او گپ باید به پیش برویم. په ورته مهال د افغان دولت د مذاکراتي ټیم مشر وایي چې د افغان سولې په تړاو باید د سیمې هیوادونو اندېښنې هم په نظر کې ونیول شي. نوموړی وایي وروستیو کې داسې معلومات ترلاسه کړي چې د بدخشان په دوه ولسوالیو کې بهرني جنګیالي حضور لري او دا باید تر سولې وروسته نورو هیوادونو ته خطر نه وي. ما با یک تعدادی از برادرای و خواهرای بدخشان صحبت داشتیم. یکی از بحث‌های کلانی که اونا داشتن موجودیت افراد یا توریست‌های خارجی بودن که در ولایت بدخشان به پیمانه وسیع در ولسوالی وردوج و یمگان و در شهر بزرگ و راخ و اینجا وجود داشتن و یه خودش جزی از توافقاتی است که باید در افغانستان یا خاک افغانستان علیه هیچ کشور دیگه استعمال نشوند. وقتی که یک بار از کشورهای مختلف مخصوصاً
در کشورهای همسایه افغانستان وجود داشته باشه. این باز هم برای ثبات افغانستان یک خطر دیگه ای هستند که برای ما مشکل ایجاد میکنه. په ورته محل د افغان دولت مذاکراتي ټیم ځینې نور غړي بیا وایي چې د دوه مذاکراتو کې د افغانستان د خلکو استازیتوب کړی دی. دوی وایي چې د افغانستان له اوسني نظام څخه به دفاع کوي. خب شاید بعد مواردی بوده که اونا ما از طریق رسانه ها و مطبوعات هم شریک ساختیم و بعد مواردی هم بوده که نیاز محسوس نمی شده که از طریق رسانه های جمعی به اطلاع مردم رسانده شود. یا یک روند مذاکرات صدمه می زده ما او را برای تمام مجالسی که بوده با از هیچ کس هیچ چیزی پوشیده نیست. سیستم را که ما در مذاکرات پیشرو باید از او دفاع بکنیم، یعنی نظام و سیستم جمهوری اسلامی افغانستان است که هم در سطح دنیا، در سطح منطقه و در همه جا شناخته شده است، تعریف شده است، یک چیز مشخصی هست اینا. د افغان دولت مذاکره کوونکی ټیم وای چې مذاکراتو کې د پرمختګ په اړه هیله شته او له طالبانو سره ډیر مشترک او متضاد ټکي لري چې باید خبرې پرې وشي. ناټو وایي د افغان سولې روان بهیر کاواکه دی او د کامیابیدو ضمانت نشته. د ناټو سرمنشي یانس سټولټنبرګ د جرمني له ډي پي ای آژانس سره په خپله مرکه کې ویلي چې د سولې روان متزلزله بهیر د اندېښنې وړ دی او دا هیله ډېره کمه ده چې دغه بهیر دی بریالی شي، خو له دې ټولو اندېښنو سره سره له سولې پرته افغان جګړه پای ته نه رسېږي. پخوانی طالب چارواکي وایي اوس د سولې روانې پروسې په کور دننه، سیمه ییزه او نړیواله کچه ملاتړ ترلاسه کړی دی، خو لا هم ځینې استخباراتي کړۍ شته چې د دې پروسې سبوتاژول غواړي. د سولې له خبرو با خبره کسان وایي چې د سولې روان بهیر د کامیابیدو چانس شته، خای نظام پر ځای پاتې شي او طالبان پکې مدغم شي، خو اساسي ستونزه دا ده چې طالبان د ولسمشر غنی په مشرۍ جمهوری ریاست نه غواړي او د افغان دولت مذاکراتي پلاوی بیا په دې تړاو د پریکړې صلاحیت نه لري. په داسې حال کې چې ټاکل شوی وه تر راتلونکي یوې اونۍ د افغان دولت او طالبانو د مذاکراتي ټیمونو ترمنځ د سولې بل پړاو خبرې دوحه کې پیل شي، خو د ناټو سرمنشي وایي د دغو مذاکراتو کامیابیدو ته هیلې ډېرې کمې دي. یانس سټولټنبرګ د جرمني له ډي پي آی آژانس سره په خپله تازه مرکه کې ویلي چې د افغانستان د سولې کاواکه بهیر د اندېښنې وړ دی او دا هیله ډېره کمه ده چې ګواکې کامیابۍ ته دې ورسیږي. خو نوموړی وایي چې له سولې پرته د جنګ د پای ته رسېدو بله لار هم نشته. د افغانستان د سولې روان بهیر متزلزله دی. دا مهال هیڅ داسې ضمانت نشته چې له مخې یې د افغان سولې بهیر د کامیابیدو ډاډ ترلاسه شي، خو له دې پرته د افغان جګړې د پای ته رسېدو هیڅ بله لار هم نشته. سټولټنبرګ د دې پوښتنې په ځواب کې چې ښایي د ناټو لپاره راتلونکی 2021 کال تر ټولو مهمه پریکړه په افغانستان کې د دوی د حضور او وتلو په اړه وي، ویلي چې د پاتې کېدو له امله ښایي جنګ دوام پیدا کړي او د وتلو په صورت کې دا خطر شته چې افغانستان بیا د ترهګرۍ په مرکز بدل شي. که موږ هره پریکړه کوو خطرونه لري. که پریکړه وکړو چې له دې هېواده وځو، د دې خطر شته چې موږ هغه پرمختګونه له لاسه ورکړو چې د نړیوال تروریزم پر وړاندې جګړې په ترڅ کې مو کړي، او هغه دا چې افغانستان بیا د ترهګرۍ پر ځالې بدل نشي. او که موږ پاتې شو، نو بیا دا خطر هم شته چې جنګ، تاوتریخوالی او وینه تویدنه دوام پیدا کړي او موږ به د ډیر وخت لپاره جنگ کې بوخت وو. خو د طالبانو د واکمنۍ پر مهال اسلام آباد کې افغان سفیر عبدالسلام ضعیف له کابل نیوز سره په یوې ځانګړې مرکه کې وایي اوس د سولې روانې پروسې په کور دننه، سیمه ییزه او نړیواله کچه ملاتړ ترلاسه کړی دی، خو لا هم ځینې استخباراتي کړۍ شته چې د دې پروسې سبوتاژول غواړي. نړیوال تصمیم او سیمه ایز تصمیم او د افغانانو تصمیم هم دا دی چې باید سوله په دې ملک کې راسي. جنګ دا د حل لاره نه ده، زورواکي د حل لاره نه ده. او په جنګونو، په زورواکۍ باندې، په نیولو وژلو باندې هم
امدام د حل لار نه د افغانستان کې یو دا مشکل نشي حل کېدلی او باید سوله راشي. هغه کړي چې په دې کې کوشش کوي چې سوله ثبوتاش کړي هغوی په خپلې هڅې کوي او د دوی تر شا یوازې دا نه دي چې دا افراد دي، ځینې استخباراتي قوي کړي نړیوالې هم ورسره شته. د سولې له خبرو با خبره کسان وایي چې د سولې روان بهیر د کامیابیدو چانس شته. خای نظام پر ځای پاتې شي او طالبان پکې مدغم شي، خو اساسي ستونزه دا ده چې طالبان د ولسمشر غنی په مشرۍ جمهوری ریاست نه غواړي او د افغان دولت مذاکراتي پلاوی بیا په دې تړاو د پریکړې صلاحیت نه لري. چون طالبان گفتن که ما جمهوریت اسلامی افغانستان را نمیشناسیم، در حقیقت اونا خواستار استعفای رئیس جمهور هستند. نظام میتونه که باقی بمانه و طالبان در اوش مدغم شود، اونا ریاست جمهوری آقای اشرف غنی را قبول ندارند و هیئت صلاحیت مذاکره از این نکته را نداره. شل کاله که چی دنیا هم مستقیما په افغانستان که دخیل ده اوس چې د سولې خبرې دي، متاسفانه ځینې موانع شاید د سولې په وړاندې وي، د وروستۍ هدفي وژنې طالبان دا مسله ردوي، نه پوهېږم چې څوک د هدفي وژنې کوي. زه فکر کوم دنیا هم ذاتي ستړې کېږي او دا مسله ډېر افغانانو پورې مربوطه ده چې افغانان سره په خلا شي یو بل سره وزغمي. د ناټو سرمنشي داسې مهال د افغان سولې روان بهیر متزلزله بولي او وایي چې د کامیابیدو ضمانت نشته چې ټاکل شوې تر راتلونکي یوې اونۍ د جنوري په 15مه د افغان دولت او طالبانو د مذاکراتي ټیمونو ترمنځ دویم پړاو خبرې پیل شي. ولسی جرګې په اکثریت رایو د 14 مالی کال بودیجه رد کړه. د ولسی جرګې د مالی او بودیجې کمیسیون وایي چې په بودیجه کې په 14 مواردو کې نواقص موجود دي چې له امله وکیلانو بودیجه رد کړه. د حکومت لخوا د احتیاطي کوډونو ته د 14 میلیارد افغانیو ځانګړي کول چې روښانه نه ده دغه پیسې کومه برخه کې مصرفیږي. د ارګ د ملي انکشاف عملیاتي او حمایوي واحد لپاره د 9.5 میلیارد افغانیو ځانګړي کول چې ولسی جرګه یا د اداره په اصل کې بودیجوي واحد نه بولي، د حکومت لخوا 1.9 او 2.9 کوډونو ته د 1.8 میلیارد افغانیو ځانګړي کول او داسې نور هغه موارد وبلل شول چې له امله ولسی جرګې د بودیجې سند رد کړ. د راتلونکي 14 کال بودیجه 425 میلیارد افغانۍ ده چې 295 میلیارد افغانۍ عادي او 1.5 انکشافي ده. د ولسی جرګې غړو د خپل چهارشنبې ورځې په عمومي غونډه کې د راتلونکي 14 مالی کال بودیجې سند په تړاو خبرې وکړې. د ولسی جرګې غړو د بودیجې دغه طرحه د ناانډولۍ او ځینو نورو مواردو کې د حکومت لاسوهنې له امله په اکثریت رایو رد کړه. به استثناء 14 کارت سبز رد شد. د ولسی جرګې د مالی او بودیجې کمیسیون وایي چې په بودیجه کې په 14 مواردو کې نواقص موجود دي چې له امله وکیلانو بودیجه رد کړه. مشکل واید عملیاتی تقریبا 9.7 میلیارد افغانۍ به واید عملیاتی ته نظر گرفته. ما د بررسی وسط سال وزارت مالی هم رایم آواده کرد که مقروضاتی واید عملیاتی را میپردازیم، در آینده به واید عملیاتی پول نمیگیریم. بعضم پول واید عملیاتی در این سند شامل است. کد 91 و 92 رسانه ها چقدر سرش باز کرد؟ ما شما سرش باز کردیم. در کود 91 باز 1.8 میلیارد افغانی در نظر گرفته. در کود 92 که کود استرار است داود 1.8 میلیارد افغانی در نظر گرفته که این مشکلات است. دیگه کوده احتیاط است. وکیل صاحبه محترم در کوده احتیاط 13 میلیارد افغانی در نظر گرفته که هیچ درکش هم معلوم نیست که به کجا مصرف میشه. حذف پروژه های مهم ولایتی یعنی زمایم از سند بودجه که از جانب ولسی جرگه منظور گردیده، در قسمت تعداد کثیری از این پروژه ها در حالت قرارداد، تدارکات و یا تحت سروی و دیزاین می باشد. د حکومت لخوا احتیاطي کوډونو ته د 14 میلیارد افغانیو ځانګړي کول چې روښانه نه ده دغه پیسې کومه برخه کې مصرفیږي. د ارګ د ملي انکشاف عملیاتي او حمایوي ادارې لپاره د 9.5 میلیارد افغانیو ځانګړي کول چې ولسی جرګه یا د اداره په اصل کې بودیجوي واحد نه بولي.
د حکومت لخوا یو نوی او دوه نوی کوډونو ته د 1.8 میلیارد افغانیو ځانګړي کول او د حکومت لخوا د بودیجې له سند څخه د تیرو دوو کلونو پاتې انکشافي پروژو حذف کول هغه موارد دي چې ولسی جرګه د بودیجې د رد کېدو اساسي علتونه بولي او له حکومت غواړي څو دغه نواقص حل کړي. د راتلونکي 1400 مالي کال بودیجه 425 میلیارد افغانۍ ده چې 295 عادي او 165 پراختیایي تشکیلوي. د ولسی جرګې غړي وایي چې د دغې بودیجې 214 میلیارد له کورنیو سرچینو تمویلیږي او 204 بیا له بهرنیو سرچینو ورکول کیږي. د 1400 کال ټولټال بودیجه 425 میلیارد 640 میلیونه 98 زره 208 افغانۍ وه. ټولټال عادي بودیجه د 1400 کال 295 میلیارد 810 میلیونه 609 زره او 916 افغانۍ کیږي. ټوله پراختیایي بودیجه 165 میلیارد 310 زره 813 میلیونه 128 زره 326 میلیونه. د 1400 مالی کال بودیجه طرحه چې د ولسی جرګې لوري رد شوه د اصلاح لپاره به مالی وزارت ته استول کیږي چې تر اصلاح وروسته به ولسی جرګه بیا ځل یادې طرحې ته د تایید یا رد رایه ورکوي. ولسی جرګې د کابل ښاروال داود سلطان زوی لوی څرنوالۍ ته معرفي او د نوموړي لاسلیک بې اعتباره کړ. د ولسی جرګې رئیس وایي چې د جرګې غړو د داود سلطان زوی د 15 تخطیو په تړاو نوموړي ته اسناد سپارل او د همدې سند له مخې نوموړی لوی څرنوالۍ ته معرفي شوی او لاسلیک بې اعتباره شوی دی. وکیلان وایي کابل ښاروال په ښار کې د غیر قانوني لوړ پوړیزو ودانیو د جوړېدو په مخنیوي کې ناتوانه دی. خپل سره ګمارنې کړي ناتواني او د ولسی جرګې عمومي ناستو ته نه حاضرېږي چې له همدې عمله نوموړی څرنوالۍ ته معرفي شوی دی. خو کابل ښاروالي وایي چې داود سلطان زوی د دوشنبې په ورځ غوښتل ولسی جرګې ته لاړ شي خو د کابینې غونډه کې یې ګډون کړی و. چارواکي وایي له اخلاقي پلوه کابل ښاروال کولی شي د جرګې غونډو کې برخه واخلي او له هغې پرته نوموړی د ولسمشر په حکم ټاکل شوی او ولسی جرګې ته ځواب ویونکی نه دی. د ولسی جرګې غړو د خپل چهارشنبې ورځې په غونډه کې کابل ښاروال د 15 تخطیو له امله لوی څارنوالۍ ته معرفي کړ او د نوموړي لاسلیک بې اعتباره کړ. د ولسی جرګې رئیس میررحمان رحماني وایي چې د یو شمیر وکیلانو لوري کتبي لاسلیکونه ورته رسېدلي چې پکې د کابل ښاروال داود سلطان زوی له لوري 15 مهمې تخطۍ ذکر شوي. چاپیریال ساتنې ته په سمه توګه نه رسیدګي، د غیر قانوني او خپل سره ودانیو د جوړېدو نه مخنیوی، په ښاروالۍ کې خپل سرې ګمارنې، د انکشافي پروژو نه تطبیقول، د ولسی جرګې ناستو ته په مکرره توګه نه حاضرېدل دا هغه موارد دي چې ولسی جرګې داود سلطان زوی لوی څارنوالۍ ته معرفي کړ او لاسلیک یې بې اعتباره اعلان کړ. ما وکلای حاضر تقاضامند یم که ښاروال کابل را به څارنوالۍ معرفي کنید و امضاش قابل اعتبار نباشد. موافق کارت سبز، مخالف کارت سرخ. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش، هفت، هشت، نه، ده. با استثنای ده کارت سرخ به تصویب رسید. خو کابل ښاروالي وایي چې داود سلطان زوی د دوشنبې په ورځ غوښتل ولسی جرګې ته لاړ شي خو د کابینې غونډه کې ګډون کړی و. چارواکي وایي له اخلاقي پلوه کابل ښاروال کولی شي د جرګې غونډه کې برخه واخلي او له هغې پرته نوموړی د ولسمشر په حکم تعین شوی او ولسی جرګې ته ځواب ویونکی نه دی. با این حال هم به دلیلی که ښاروال کابل بر اساس فرمان رئیس جمهوری اسلامی افغانستان تقرر حاصل پیدا کردن، از دید قانونی هیچ مکلفیتی ندارن که در جلسات ولسی جرګه حضور پیدا بکنن، اما از دید اخلاقی در صورتی که اجندا شریک شود در بخش حضور پیدا کردن به ښاروال کابل در جلسات ولسی جرګه مشکلی وجود ندارد. په ورته مهال د ولسی جرګې په آزاد بحث کې بیا د عامې روغتیا وزارت د فساد په تور د څلورو کارکوونکو نیول کېدو تر څنګ ټینګار وشو چې د روغتیا وزیر په خپله هم په فساد کې ښکیل دی. د ولسی جرګې د تفتیش کمیسیون رئیس وایي چې د عامې روغتیا وزیر احمد جواد عثماني 3 میلیونه ډالر غلا کړي او د اسناد په لاس لري. ولسی جرګه داسې مهال کابل ښاروال لوی څارنوالۍ ته معرفي کوي چې ولسی جرګې تر دې مخکې د افغانستان بانک سرپرست اجمل احمدي په شمول 15 وزیرانو ته د عدم اعتماد رایه ورکړې، خو
خو هغوی په نورمال ډول خپل چارو ته ادامه ورکوي. کابل کې د امریکا سفارت وایي د افغان خبریالانو د خوندیتوب لپاره د کوټلي ګامونه اوچت شي. په کابل کې د امریکا د سفارت شارج دافیر راس ولسن له خبریالانو د ملاتړو بنسټونو له استازو او په کابل کې له میشتو بهرنیو سفیرانو سره کتلي دي. په دې کتنه کې په افغانستان کې د رسنیو پر وړاندې د شته ګواښونو په اړه خبرې شوي دي. ولسن ویلي په هلمند، غزنی، ننګرهار او کابل کې وروستي هدفي بریدونه د رسنیو د چوپولو هڅه وه او په دې توګه کوښښ کیږي چې دغه مهمه لاسته راوړنه له خنډ سره مخ کړل شي. د دې په وینا افغان خبریالانو په وروستیو دوه لسیزو کې د شفافیت لپاره په پوره زړورتیا غږ اوچت کړی دی او باید دوی ساتنه وشي. امریکایي ډیپلومات د غراز ټینګار کړی چې د دوه لسیزو دغه مهمه لاسته راوړنه دې حفظ شي او شته ګواښونه دې له منځه یوړل شي. د امریکا تر سفارت وړاندې ګڼو نورو نړیوالو بنسټونو هم په افغانستان کې د رسنیو پر وړاندې شته ګواښونه د جدي اندېښنې وړ بللي دي. د غور ولایت د جام منار د اسلامي نړۍ د فرهنګي میراثونو په لیست کې شامل شوی دی. یو شمیر فرهنګیان که څه هم له دغې چارې هرکلی کوي خو وایي د اسلامي نړۍ په کلتوري میراثونو کې د جام منار د ثبت وړاندیز پخوا کلونو کې شوی و او اوسنی حکومت په دې پلمه چې د یونسکو سازمان کې د نورو هیوادونو د فرهنګي میراث په توګه د میناتورۍ د ثبت موضوع په اړه د خلکو انتقادونه کم کړي، په آیسیسکو کې د فرهنګي میراثونو په توګه د جام منار د ثبتېدو خبره مطرح کوي. دوی وایي حکومت له میناتورۍ څخه د افغانستان د فرهنګي میراث په توګه دفاع ونه کړه او اوس په آیسیسکو کې د جام منار د ثبت موضوع په دې خاطر مطرح کوي چې د میناتورۍ مسله څنډې ته کړي. غور ولایت کې د جام څلی د غوریانو د مدنیت یادګار دی او اته پیړۍ کېږي چې د سیند پر غاړه ولاړ دی او د غور د سیمه ییزو چارواکو په خبره دا څلی د لږ پاملرنې له کبله د نړېدو له خطر سره هم مخ دی. یونسکو سازمان کې له افغانستان پرته د نورو هیوادونو د فرهنګي میراث په توګه د میناتورۍ هنر د ثبت موضوع په اړه پر حکومت تر انتقادونو وروسته اوس افغان حکومت وایي د غور ولایت د جام منار د اسلامي نړۍ په کلتوري میراثونو کې ثبت شوی دی. د بهرنیو چارو وزارت په یوه خبر پاڼه کې وایي چې د اسلامي نړۍ ښوونیز، علمي او کلتوري سازمان آیسیسکو په خپله درېیمه ځانګړې ناسته کې د افغانستان دا وړاندیز چې د غور ولایت منار جام د اسلامي نړۍ په کلتوري میراثونو کې ثبت شي ومانه. یو شمیر فرهنګیان د اسلامي نړۍ په کلتوري میراثونو کې د جام څلی ثبتېدل نیک ګام بولي خو وایي چې دا او ځینې نور وړاندیزونه پخوانیو کلونو کې شوي او د اوسني حکومت لاسته راوړنه نشي بلل کېدلی. دوی وایي حکومت څو ورځې وړاندې د ملګرو ملتونو علمي او فرهنګي سازمان سره د افغانستان د فرهنګي میراث په توګه د میناتوري هنر په ثبت کې پاتې راغی او نورو هیوادونو دا هنر په خپل نوم ثبت کړ. اوس حکومت هڅه کوي څو دا موضوع څنډې ته کړي او د خلکو ذهنونو یې وباسي. وزارت اطلاعات فرهنگ در مسئله ثبت ارزش های تاریخی ما نه تنها بی تفاوت است بلکه ایره در معامله قرار میتنه. من نمیدانم در پس پرده چی گپ است که ما منار جام وقتی که ثبت آثار باستانی جهانی یونسکو میشه دوباره بیرون میشه، چرا بت بامیان و چرا مجسمه های بامیان که از جمله عجایب دنیاست فعلا از ثبت یونسکو بیرون رفته؟ فرهنگان که څه هم د آیسیسکو له دغه اقدام هرکلی کوي خو وایي چې د جام څلی ساتنې ته پاملرنه پکار ده او په دغه برخه کې خلک او حکومت ټول مسؤل دي. ګواښونه شته، مثلا د پوځي الوتکو الوتنې په د جام د څلی په سر باندې دا یو ګواښ دی. جنگونه د دې لپاره یو ګواښ دی. داسې نور ګواښونه شته، د طبیعي ګواښونه دي. نو دغه یو تاریخي ابدا ده چې ساتل غواړي. ساتل یې یو څه د افغانستان د حکومت وظیفه ده، یو څه ورسره نړیوال مرسته کوي، یو څه هم باید خلک دې ته متوجه اوسي. د غور سیمه ییز چربکی وایي چې د جام څلی یوې برخې ته د سیند اوبه ور برابرې دي او که د دې اوبو لوری بدل نه شي ښایي دا څلی ونړوي. دوی امنیتي ستونزې هم هغه عوامل بولي چې ممکن څلی ته ګواښونه پیښ کړي.
آب و باران و برف باعث میشه که به این منار اصابت بکنه و اون نفوذ پیدا کنه و باقی منار از گچ است که احتمال ریزش بیشتر و تخریب بیشتر متوجه منار میسازه و تهدید آخری موضوع امنیتی در ساحه است که متاسفانه دولت نگاه امنیتی ما تسلط کامل در ساحه نداره و احتمال تهدید از طرف دشمن در ساحه متصور است. د جام چلای الامخ کې د یونسکو سره هم ثبت شوی خو د افغانستان د اطلاعات او فرهنګ وزارت وایي د اسلامي نړۍ ښوونی زلمی او کلتوري سازمان آیسسکو سره هم د فرهنګي میراث په توګه د جام مینار د ثبتدو وړاندیز دوی مطرح کړ چې یو کال مخکې یاد سازمان د دې څلې په اړه نور معلومات هم وغوښتل چې په خبره یې د اطلاعات او کلتور وزارت لخوا د دغو معلوماتو له شریکولو وروسته دا څلی د فرهنګي میراث په توګه ثبت شو. من دغه څلی په یونسکو کې ثبت کړی و، بیا هلته په فرانسه کې د افغانستان سیاسي استازولۍ چې دا د هغې سره په اړیکه کې د بهرنیو چارو وزارت له لارې نه موږ خپله دا غوښتنه آیسسکو ته ورسوله، بیا دوی د غوښتنې په نتیجه کې یو فرمه موږ ته راولېږله. هغه څه چې بیا هلته ضرورتونه و هغه موږ او هغه معیارونه چې د ابدې دپاره باید موجود وي چې دا په نړیوالو فرهنګي میراثونو کې یا نړیوالو اسلامي فرهنګي میراثونو کې شامل شي هغه پوره کړ او د هماغې پر اساس باندې دا تایید شو او په نړیوالو اسلامي فرهنګي میراثونو کې شامل شو. د اسلامي نړۍ ښوونیز علمي او فرهنګي سازمان آیسسکو کې د جام څلی داسې مهال ثبتېږي چې یو شمېر فرهنګیان وایي که پاملرنه ونه شي ښایي دا تاریخي قامت راونړېږي. د اطلاعات او کلتور وزارت همداراز وایي په جګړیزو سیمو کې د فرهنګي میراثونو د ساتنې نړیوالې اتحادیې یا ALIPH تازه له افغانستان سره د تاریخي آباداتو د رغونې او ساتنې په هدف شپږ میلیونه ډالره مرسته کړې ده. بیا هم ستنې مشه ملګرو ملتونو د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ لخوا عراق کې د ملکی کسانو پر وژنه د بلاک واټر امنیتي کمپنۍ د تورنو ساتونکو پر بخل کېدو غبرګون وښود. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د څار سازمان ویلي چې دا ګام د بشري حقونو له نړیوالو اصولو سره په ټکر کې دی. ټرمپ د بلاک واټر کمپنۍ څلور پخواني ساتونکي چې ویل کېدل په 2001 کال کې عراق کې قصدن څوارلس ملکي وګړي وژلي د 2020 کال د عفو په یو فرمان کې بخلی دي. بلاک واټر کمپنۍ د ایرک پرنس وه. ملګري ملتونه وایي د جنوا کنوانسیون له مخې باید ټولو جنګي مجرمینو سره که هغه د امنیتي کمپنۍ ساتونکي هم وي حساب وشي. د یمن د عدن ښار په هوایي ډګر کې د چاودنې او ډزو له امله نږدې شل کسان وژل شوي دي. د رسنیو د راپورونو له مخې دغه چاودنه او وسلوال برید وروسته له هغې شوی چې د یمن دولت د کابینې نوي غړي د عدن هوایي ډګر کې له الوتکې د کوزیدو په حال کې وو. ویل کېږي چې په دې چاودنه او وسلوال برید کې نږدې شل کسان وژل شوي او لسګونه نور ټپیان دي. د یمن دولت د ترهګریز برید د حوثي ملیشو کار بللی دی. د خپل جمهوری پال ګوند مشرانو سره د امریکا د ولسمشر ډونالډ ترامپ مخالفتونه مخ په ډیریدو دي. نوموړی له خپلو جمهوری پالو غواړي چې سنا مجلس کې د ده لخوا د دفاعي بودیجې د ویټو کېدو ملاتړ وکړي. ترامپ پر خپل ټویټر لیکلی چې که جمهوری پال سنا کې ملاتړ ونه کړي دا د دوی ګوند ته زیان اړولی شي. ټاکل شوی د امریکا سنا کې د ترامپ د ویټو په اړه رایه اچونه وشي. د کانګرس ولسی جرګې لا وړاندې د ټرمپ ویتو د غړو دوه پر درې برخه رایو باندې رد کړې او که سنا کې هم رد شي نو دا به لومړی ځل وي چې د نوموړي د ویتو حق رد کیږي. 4.5 میلیارد دفاعي بودیجه له افغانستان، اروپا او نورې نړۍ د ځواکونو د ایستلو لپاره د ټرمپ صلاحیتونه محدودوي. درنو لیدونکو له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننې زموږ د دې ساعت خبرونه پای ته ورسول. تر بیا مو په بخون کې راته سپارم.